السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لانو چتا سٹول بخی خبر خوشحال یو چ کم جائے کہ ہم یی اللہ جل شانو تا سٹول خاص آباد اور خوشحال ساتھی زما عزت مندو ٹول نڑم بے زما ضرور دا کور جوڑی گی انو دل تب ویڈیو جوڑول ڈیر مناسب ہو گنل او ڈیر زیاد خوشحال یما چ ضرور کور میں اللہ جل شانو تیار کو لوگوں کی کار پکے پاتے دے نو پدی وجہ سے کم دے دا ویڈیو دل تا جوڑو ما زما عزت مندو ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء د دې آیات کریمه دا د قران مجید یو حصہ ده د دې یو عمل د توام یو وظیفه د توام د الله په فضل او کرم سره په یو ګنټه کې دنه دنه د دنیا هر یو کار تاسو کولی شئ ګورا کاروبار د پاره کولی شئ من پسند نکاح د پاره کولی شئ که ذهن مکار نه کوي د پاره کولی شئ خز خاون په میش کې اختلافي د دوار نه یو کول شي یعنی مطلب دا د زما عزت بندو چې کم مقصد تاسو په ذهن کې راځي او کم حاجت د پاره کوئی خلق چې کم درو په لکونو باندې کان چې کم در راغون کی یا خلق راغون کی او دیر چې کم نه تاوان نه نقصان نو کی او عمل نه کوي او وظیفه کوي کاټه کاټه وظیفه کوي نو زما عزت مندو نن زه یو وظیفه در کوم چې ډیره زیاته مختصر ده او یوازې یو کس پرې کوي خو ان شاء الله تعالی په هغه وخت کې به الله جل شانو په فضل سره او کرم سره الله به چې کوم دی هغې نتیجه راوباسي عمل ویل نه مخکې د دې آیات کریمه په معنی باندې تاسو غور کوئ فکر کوئ نو تاسو به یو فیصد نه سو فیصد وایي چې بالکل ان الله لا يخفى بشکا د الله جل شانهونا یو شی هم پټ نه دی ان الله لا يخفى عليه شيء یو هم سیزو شيء فی الارض ولا فی السماء کا هغه په ځمکه کې کې دی هغه په اسمان کې دی د الله جل شانهونا یو سیز هم پټ نه دی نو زما عزت مندو الله تعالی سو د دې آیات وسیله چې الله تا خپل په قران مجید کې فرمایلی دي چې زمانه یو سیز هم پټ نه دی نو زما دا جائز کار دی ناجائز نه که ناجائز تاسو کروڑ پرنده عمل کوي کنه یو خو زما د طرف نه اجازه بالکل نشته ادوی ما خبردار زما عزت مندو چې اثر نه کوي ان سره ځان ستړي کوي نو الله تا نه یو سیز هم پټ نه دی بیا زما دا عمل جزا کم کوم او کم مقصد د پاره کوم اغم تا نه پټ نه دی یعنی یو مثال زه در کوم یو ځای کې زه کاروبار کوم انو الله ته هم چې یا الله په دې کاروبار کې ترقی کامیابی عزت او پیسا دا مالا بے انتہا راکے خٹیرا براکے او تا نه دا شی پټ نه دی نو عمل څه طریقه دا چې اول اور آخر یو لس پری بدرو شریف وایي درود ابراهیمی چې کم تاسو به موس کې وای دا غیره پس زما عزت مندو بیا با مصلی روالی دوه رکعت نفل بوکې پاغي مصلی بکی نه پوره یو ګنټه د دې تعداد مقرر نه دی لیمټ نشته خو ها ټایم ټیبل شته یو ګنټه به تاسو یعنی مثال کے طور پر اوس نه بجی دی د نه نواله لسو پوره کشپای رازی هر څه ټایمی ټایم ټیبل د دې نشته یو ګنټه مصلی باندې ناشتی پاو دس کے بھائی قبلی تب مخکڑی ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء دا بوائی خپل مطلب خپل مقصد دا استاد په ذهن کې راوستي چکل هم وظیفه کوئی نو استاد مطلب استاد مقصد استاد بزرو استاد په دماغ کې بھائی ان شاء الله تعالی تاسو به مصلینا اوچت شوی هم نه دا الله په فضل او کرم سره اغه کار به الله جل شان استاد سو کم نه کړی دلوی الله په مسپارم دا الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ